السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو په دې هیله یم چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو په تن وي. نن مې تاسو له راوړی دی مټر، د مصالحې والا مټر څنګه چې په هوټلو کې پخیږي دغسې ښایسته د مصالحې والا مټر به تاسو څنګه په خپل کور کې په خپله پخوئ. ډېره اسانه او سمپل طریقې ده او ډېر مزېدار او خوندور سالن دی. ځان له دغسې ښایسته مزېدار په خپله په خپل کور کې پاخه کړئ. ویډیو پوره وګورئ او مخکې له ملګرو سره خامخا شیر کړئ او دا طریقه زده کړئ او دغسې پاخه کړئ. نو ملګرو د هر څه نه مخکې به بسم الله ووایو او دغسې 1 کیلو مټر چې دی هغه به د دوکان نه راوړئ او دغسې ښایسته به ترې چلکې واړوئ، پوټکي به ترې واړوئ. دغسې ښایسته مزېدار چې دی هغه به یې پاک کړئ او ښایسته مزېدار چې دی هغه به یې بالکل صاف او مزېدار به یې وینځئ. بیا به دغسې یو لوښی راوالی ملګرو، هغې کې به چې دی دغومره اوبه واچوئ، یو 5-6 کپه دغسې به اوبه پکې واچوئ او د چولې په سر به یې کښېږدئ. چوله به پسې ولګوئ او کوم مټر چې موږ چې دی پاک کړي وو دغه چې تړولي وو پوټکي، هغه به دغه اوبو کې ور واچوئ دغسې او ګیس به پسې بالکل چې دی هغه فل تیز کړئ. نو ماشاءالله ملګرو تاسو کتلی شئ چې 15 منټه بعد چې دی زموږ مټر چې دی هغه بالکل راوخوټ کېدل. اوبه تاسو کتلی شئ چې بالکل ښایسته مزېدار یې راوخوټ کېدلې. نو تاسو بیا هم دغسې ښایسته مزېدار راوخوټ کوئ چې دا مټر چې دی بالکل په دغه اوبو کې چې دی پاخه شي. صحیح ده، تر 15 یا د 20 منټو پورې به دغسې ښایسته راوخوټ کوئ. کله چې راوخوټ کېدل نو ګیس به پسې بیا نارمل کړئ. صحیح ده، تیز ګیس به پسې بیا نه پرېږدئ. صحیح ده، چې کله اوبه راوخوټ کېدلې نو بیا به پسې ګیس دغسې ښایسته نارمل کړئ چې دا ښایسته دغسې ښایسته په دغه اوبو کې پاخه شي. بالکل ساده اوبه دي. صحیح ده، په دغه ساده اوبو کې به دغسې ښایسته دغه مټر واچوئ او ګیس به پسې اوله کې تیز کړئ چې بیا کله اوبه راوخوټ کېدلې نو بیا به پسې ګیس نارمل کړئ. صحیح ده، چې دغسې دا پکې ښایسته مزېدار چې دی هغه راوخوټ کېږي او ښایسته مزېدار پاخه شي. نو ملګرو دا به دغسې ښایسته مزېدار چې دی پاخه کوئ او بل طرف ته چې دی دغسې پیاز به میده کوئ او ټماټر به دغسې میده بیا کې تاسو کتلی شئ څنګه چې ما میده کړي دي. بالکل ښایسته مزېدار واړه به میده کوئ. دغسې 4 به ټماټر میده کوئ او 2 به پیاز میده کوئ او دغسې 4 به واړه مرچ راوالئ او یو 2 پوټي به چې دی د ادرکو راوالئ او 3 به چې دی د هوږې پوټي راوالئ. نو ملګرو دا هر څه چې کله دغسې ښایسته مزېدار میده کړو نو دغسې په یو کړايي کې چې دی هغه به غوړي واچوئ او دغه هر څه به ورته ور واچوئ. دا کوم ټماټر، پیاز او مرچ او ادرک او هوږه چې کومه موږ میده کړې وه نو دا به دغسې دغه کړايي ته ور واچوئ او دغسې به یې د چمچ په مدد سره چې دی دغسې ښایسته مزېدار ولړئ او ګیس چې دی هغه به پسې نارمل کړئ. صحیح ده، تیز ګیس به هېڅکله هم تبې پسې نه پرېږدئ چې تبې بیا خرابېږي. صحیح ده، دغسې نارمل ګیس به پسې ولګوئ چې دا بالکل دا ټماټر او پیاز چې دی هغه خپلې اوبه راپرېږدي او دا بالکل دغسې ښایسته مزېدار پاخه شي. تاسو کتلی شئ موږ پرې چې دی 2 منټه سر ایښی او اوس تاسو کتلی شئ ماشاءالله څومره مزېدار چې دی هغه برابر شوي دي او خپلې اوبه چې دی هغه راپرېښي دي. نو دا به دغسې ښایسته تر 15 یا 10 منټو پورې چې دا به دغسې په چمچۍ په مدد سره دغسې ولړئ چې دا بالکل ښایسته چې دی هغه میده شي. دغسې به ښایسته د چمچۍ په مدد سره دغسې لړئ تر 15 یا 10 منټو پورې به دغسې ښایسته میده کړئ. نو ملګرو دغسې به یې ښایسته میده کړئ. تاسو کتلی شئ څنګه چې موږ میده کړل. نو بیا به دغسې چې دی کله چې یو اندازه میده کړو نو دغسې نیم کپ چې دی هغه به ورته اوبه ور واچوئ. د چای او نیم کپ نه دی، په هغې باندې به چې دی نیم کپ اوبو ته ور واچوئ. دغسې دوباره بیا دغسې د چمچ په مدد سره چې دی دغسې ښایسته ولړئ چې دا بالکل ښایسته او مزېدار چې دی هغه میده شي. نو کله چې دغسې ولړل نو سر به پرې کښېږدئ 15 منټه. صحیح ده، 15 منټو دپاره به سر کښېږدئ. تاسو کتلی شئ ماشاءالله موږ ترې 15 منټه وروسته سر لرې کړ نو زموږ چې کوم ټماټر او پیاز دي هغه بالکل چې دی پخ شوي دي. تاسو کتلی شئ په ویډیو کې دغسې به تاسو هم دغسې په دغه طریقې سره چې دی دغسې ښایسته مزېدار چې دی هغه پاخه کړئ او بیا به چې دی دغسې ورته مالګه ور واچوئ 1 چمچه او 1 چمچ چې دی هغه به ورته ګرمه مساله ور واچوئ. نیمه چمچ به ورته زیره ور واچوئ او دغسې نیمه چمچ به ورته سره مرچ ور واچوئ، د سرو مرچو پوډر. صحیح ده، دا به ورته دغسې ور واچوئ ښایسته او دغسې به یې د چمچ په مدد سره چې دی دغه شانتې ښایسته مزېدار چې دی دغسې میکس کړئ. دغه هر څه مصالحې به پکې دغسې ښایسته مزېدار چې دی هغه میکس کړئ چې بالکل دغه مصالحې او دا ټماټر او دا هر څه چې دی سره میکس شي مزېدار. دغسې به سره ښایسته مزېدار د چمچ په مدد سره چې دی بالکل ښایسته او مزېدار چې دی دغسې میکس کړئ. نو ملګرو کله چې دغسې ښایسته او مزېدار میکس کړل نو دغسې به 3 انډې چې دی 3 انډې به دغسې په کاسه کې ماتې کړئ
او دا به ورته دقسې دغه تړکې ته ور واچوئ، دغه ټماټرو ته دقسې ښایسته بیا ورته ور واچوئ او د چمچ په مدد سره چې دی دقسې بیا پکې ښایسته او مزېدار چې دی دغسې دا میکس کړئ. صحیح ده. د چمچ په مدد سره بیا دقسې پکې ښایسته او مزېدار چې دی میکس کړئ. تاسو کتلی شئ مونږ چې دی هغه بالکل ښایسته او مزېدار چې دی هغه په دغه کې میکس کړل. نو تاسو به هم دقسې ښایسته دغسې به د چمچ په مدد سره چې دی بالکل دقسې ښایسته میکس کړئ. چمچ به پکې ووهئ. صحیح ده چې دغه انډه لاندې دغه کړايي پورې وننښلي. نو دقسې به ښایسته پکې چمچه ووهئ. نو دوستانو کله چې دغسې ښایسته مزېدار میکس کړل نو دقسې به ورته اوبه ور واچوئ. نیم کپ اوبه ورته دغسې ور واچوئ، د چای او نیم کپ اوبه به ورته دغسې ور واچوئ. دوباره بیا دقسې د چمچ په مدد سره چې دی هغه دقسې دوباره چې دی هغه بالکل میکس کړئ. تاسو کتلی شئ مونږ چې دی دوباره د چمچ په مدد سره چې دی دقسې ښایسته مزېدار میکس کړل. دا به دغسې میکس کړئ او نارمل ګیس په پسې پرېږدئ. صحیح ده. بیا به ورته هغه مټر چې مونږ کوم اوبو کې اچولي وو خوټ کولي مو هغه به ورته دقسې راواچوئ. په هغه مټرو کې چې دی نیم کپ یو کپ اوبه به په هغه مټرو کې بیا پرېږدئ. صحیح ده. یو کپ اوبه ورته دقسې دغه مټرو سره ور واچوئ او دقسې چې دی په ګیس باندې بیا کېږدئ بیا ته. صحیح ده. ګیس به پسې بالکل فل تیز کړئ. صحیح ده چې اوبه پکې یوه اندازه ډېرې دي نو چې دی پسې ګیس تیز شي نو دا به چې دی برابر شي. صحیح ده. ګیس به پسې فل تیز کړئ. نو ملګرو کله چې پسې ګیس تیز کړو نو دقسې به سر پرې کېږدئ د 10 منټو پورې. صحیح ده. 10 منټه بعد ترې به دغسې سر لرې کړئ. تاسو کتلی شئ زمونږ سالن چې دی هغه یو څه ناڅه اوبه چې دی وچې کړي دي، لږې اوبه پکې پاتې نو دقسې به دوباره پکې چمچه ووهئ او دوباره بیا دغسې ښایسته سره مزېدار میکس کړئ او بیا د چې دی دوباره به پرې دقسې دغه سر کېږدئ د 15 منټو لپاره. صحیح ده. ګیس به پسې بالکل تیز کړئ. تاسو کتلی شئ ماشاءالله 15 منټه وروسته چې مونږ بیا سر لرې کړو نو لږې اوبې نورې هم وچې کړي دي. بیا به پکې دوباره دغسې چمچه ووهئ چې دا بالکل ښایسته او مزېدار چې دی هغه میکس شي. نو دوباره به دغسې پرې سر کېږدئ د 10 منټو پورې او ګیس به پسې بالکل نارمل کړئ. ماشاءالله ملګرو تاسو کتلی شئ چې 10 منټه بعد زمونږ سالن چې دی هغه بالکل ښایسته او مزېدار تیار شوی دی. تاسو کتلی شئ ماشاءالله په ویډیو کې څومره ښایسته او مزېدار چې دی زمونږ سالن تیار دی. نو د دې خوشبو خو ډېره مزېداره ده ماشاءالله، خو چې تاسو یې کله پاخه کړئ تاسو ته به د دې خوشبو پته ولګېږي چې څومره خوشبودار او څومره ذایقه دار او مزېدار سالن دی. نو دقسې ښایسته ځان له پوخ کړئ. نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوې وي مخکې خامخا له ملګرو سره شیر کړئ او ښایسته او مزېدار کمنټس موږ ته وکړئ او زموږ چینل کوم نوي سبسکرایب کړی نو ضرور یې درسره دغسې ښکلو مزېدارو ویډیوګانو دپاره ضرور سبسکرایب کړئ. د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان ښاد او اباد اوسئ.